जो कलिमात में जिक्र कही है मिल मौलाना से वो दे तारुफ मुहताज नदा दे दिए दौलत दे वानी इलाके सरादा कदे लगे मरूद इलाकावी कदे वानी इलाकावी कदे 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 शकर दरे सीमावी कदे बुआट पर सीमावी तो हर इलाके अच्छी जरे जरे दिने खदमत ता फिर हर कर दिए तबरना वेर करिए दो दीमियन भी वो मैसेज होते बगैर देसा तो कदे अपना दिए तशरीफ रोड़ा यकीनन दिए खदा खदमत दिवीर तो से न पटना दी तो हमें माता जितना सत्सला इस्तेमाल के दला दिए दे पानी ना इवदराना का फेरा इसरात के की वना करिए वा अजखलत बसर जमीए जना राय का दूर रो यसरा और तो कुफरियत का दूर तला का होगा और जहाज कला पतिगेगा के शे दे मौलाना से पदगा मदरसे से कदी वहां केसा यदि कुआ बेजोने यदि दे नकामी आप बेजोने और दस्तर बंदी दिए तशरीफ हुई और दिए दे तारुफ यकीनन से मोहताज नदा दिए ना बख्शे बिरले डेरा ये तो अशआर जिक्र करी जे कसो कोडी का मड़ा दी दे दिए पानी जहानियत लदी आगा बादशाह साम बोली अच्छे बादशाह साम बोली दिए नम दी सपो नदी जरगिया विनम दे सर फरे जरगिया विनम दे सर फरे रशीद जान पर लोर का गदी और मलंजाना बेखे दे गनी पर लोर कुशकड़ा मलंजाना बेखे मलंगिए दे गनी पर लोर कुशकड़ा मलंजानिए तो स्पेन ने सरासदी कहता है जमिया जिंदा है कहता है जमिया लगता है जमिया जिंदा है जमिया मुफ्ती महमूद की जमिया अल्लाह की जमिया जिंदा है नारे तकबीर ونفسي جمعت से बायस है अजर और सवाब दा मैं इंशाल्लाह मुख्तसर बोलने बयान में गुज़री मंशाती शौक सगल मुझे अल्हम्दुलिल्लाह الذي هدانا अल्हम्दुलिल्लाह الذي هدانا إلى الإسلام الصلاة والسلام على من ختم به النبوة والرسالة لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وأيضا قال في شان كلامه بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وأيضا قال بسم الله الرحمن الرحيم ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه
وقال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وعن مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله تملأ الميزان. سبحان الله الحمد لله تملأ ما بين السماوات والأرض. الصلاة نور والصدقة برهان الصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك. كل نفس يغدو فبائغ نفسه فموثقها أو موبقها أو كما قال رواه مسلم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. वो जिसके याद में दाऊद ने सहरा बजाई की। वो जिसकी शान में शाह सुलेमान ने गदाई की। वो दिन आया दिले यहिया में अरमान रह गए जिसके जियारत का लबे ईसा पे वाज़ा है जिसके शान रहमत का। वो दिन आया कि जब तौरात के वादे हुए पूरे। वो दिन आया कि जब तौरात के वादे हुए पूरे। मुबारक हो कि खत्मुल मुरसलीन तशरीफ ले आए। तारीख अगर ढूंढेगी सानी मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है साया न मिलेगा। कुरान की कदर किया जाने ये दुनियादार कमीने। कुरान की कदर जानने वाले सो गए शहरे मदीने। छिपरुंद कुंगुलु नवीलिदली ननी उगोरा पसमका हुर्दिदली। छिपरुंद कुंगुलु नवीलिदली ननी उगोरा पसमका हुर्दिदली। दास उमर दे दुनिया दे का पोहेगे चेर गली सुख अवली हवा तली। लगा बाच दे सहर पचपो तेशी। दास उमर दे दुनिया पमखद गली। पासा उरसा वज़न अगेर दुबेदा। पासा उरसा वज़न अगेर दुबेदा। जे गुलाल दे मलाइक बखबर वली। कदे चाह हुई माल दौलत माता ईमान वरदे।
جان ورده لا تو منائے بوتان کبھی خدایان تنور خلقو زو مسلمانیم ماتیو اللہ سبحان ورده لا تو منائے بوتان کبھی خدایان تنور خلقو زو مسلمانیم ماتیو اللہ سبحان ورده چه دا قرآن مقابل کری د شیطان بچے دے چه دا قرآن مقابل کری د شیطان بچے دے ماتا دا دین بد خنزیر دا بیابان ورده لیڈر دیر دے پاکستان پسر زمین اسیگی لیڈر دیر دے پاکستان پسر زمین اسیگی ماتا پٹولو کے قائد فضل الرحمن ورده ماتا پٹولو کے قائد فضل الرحمن ورده اے مولانا مبلغ بسکرا نور اشعار موایا چه دا قرآن وی تابدار اغا انسان ورده چه دا قرآن وی تابدار اغا انسان ورده رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجب الاحترام حضرت مولانا محمد قاسم سے مدیر جامع اعلیٰ استاد الحفاظ والقرآن حضرت مولانا زین اللہ صاحب استاد الحفاظ قاری اکرم صاحب مولانا انور صاحب مولانا طالب جان صاحب مولانا عدنان صاحب دیگر علماء کرام ډېر وخت لا پاس امور او د تاسو ملاقات د شکردرې په حوره باندې بیا وشو په دې مبارک اجتماع کې لکه څرنګه چې سیکري صاحب تاسو ته وفرمایل چې د دستربندي وهم وي او د سبا دپاره هم اعلان وشو نو دې مدرسې کې چې کومو بچو قرآن پاک حفظ کړی د هغې دستربندي به د ما د بیان نه بعد وي ما نه مخکې تاسو ته کافي نتواني نتوانانو حضراتو وکړه او بیا زه د آفتاب صاحب هم ډېره شکریاده کوم چې هغه د ما یو نعت تاسو ته واورولو د نبي علیه الصلاة والسلام د وطن په حواله الله دې موږ او تاسو ټول د حضور علیه الصلاة والسلام د وطن مبارک دربار نصیب کی د هغه دیدار او د هغه د وطن مبارک ملاقات نصیب عزتمندو ورونو دا نن پروګرام د قرآن پاک متعلق ده میاشتې ډېرې بهترینې دي شعبان میاشت رجب میاشت رمضان میاشت محرم میاشت ذوالقعده ذوالحجه دا ټولې میاشتې د اسلام کې عظیم مقام لري او دا کې په دې شعبان کې 15 شعبان باندې یوه شپه ده شب برأت ادس شپه ده چې الله جل جلاله په دې راتلونکي کال کې چې کومې فیصلې کوي هغه په دغه شپه فرشتو ته بیانوي څوک به مري څوک به ژوندی وي چا باندې تکلیف په چا خوشحالي څوک به دنیا نه رخصت شي څوک به پیدا شي د ټول شیلول او د ټول ترتیب فرشتو ته الله پاک
شب برات پشپاشي نو الله تعالی علم دې چې موږ تاسو متعلق با په 15 شعبان الله کوم فیصله کوي والا دې موږ تاسو په حق کې هغه فیصله وکړي چې موږ د پر د دنیا او د آخرت دواړه پیدا وکړو اذا قدروا ما آيات كلمة أولنا تلاوت ما كان محمد أبا أحد من رجالكم إذا مقصد تاني جنن پاکستان کے آنے کے لحق میں نبوت اجتماعات کی بنیادی وجہ دادا چه دا دومره علماء چه متحرک دی و دا ختم نبوت متعلق اجتماعات ضلع پا ضلع تحصیل پا تحصیل شهر پا شهر آنے کے دا ختم نبوت اجتماعات دی داویر ایا دا دے مسئلے ضرورت پیشو ہے چه نبی علیہ السلام نا بعد بل نبی رضی ایا دا نبی علیہ السلام پا آخر نبوت بنی دی چا شک تے چه دا آخری نبی رضی مسئلہ دا دا مسئلہ دا چه قیدانیان کوشش کئی چه پاکستان تا واپس راشی و دے ختم نبوت خلاف دے مرزا قدیانی نظام پا دے ملک رئیس دے پرا قیدانیان لگیا دے متحرک کوشش کئی قیدانیان چه پسر طریقے چه مون بیا پاکستان تلاشو و آسان 73-74 کے چه کم عین جوڑ شوئے چه دا عین ختم شی و مون طبیع آزادی ملاو لیکن اللہ کرم دے پاکستان کی دینی مدرسے دی پاکستان کے تقریباً شانچ عمر پوٹ شوئے 74,000 دا دے قرآن حافظان دے وفاق تے طرف نہ تیار شوئے بلاکونو علماء دستر بندیا لے گئی 10 لاکھ ہر کار کو پاکستان کے دے قرآن حافظان و علماء پیدا گیری نو دا محمدی فوج چه ترسو پورے پاکستان کی بھی دینی مدرسے پاکستان کی قیدانیان دے ملک تنشیر وہ صرف فرق بدائی دے مستاسو تعاون بھائی ہوتا وزیرستان کی روحانے مدیر گزت سرائے بدا جہاد والا طالبان میں رکھنے لی چیزی مستدواؤ کا مولا جہاد کرو خدای فتح کرا کی دور تک جیسے با دوا کرو کو خطورہ مقبلہ کرو عزت کو دورنو اے مستاسو محنت تھی اتفاق میں علماء سرمون تاسو شاید بشتن اولادو نو انشاءاللہ دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ختم نبوت دلے بغیچے تاسو خلاف نشیوے دے اللہ فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ندی محمد رسول اللہ تاسو کی دی چاہا میراسی پلار ذاتی پلار ندی چاہا ولیکن رسول اللہ بلکہ دے اللہ رسول نے وخاتم النبیین واخری نبی دے اختتام دے نبوت پدشوئے وہ چاہلا بھی چی دم آخری نبی دے اس بدے اللہ مجھے وہ کہتا قدیانی کو ملے چنا آخری نبی دے اللہ چی وہ خبرہ کئی نتن دے اللہ سرکر منے دے وجنا اللہ جل جلالہ بندے اقبل پیغمبر دمرا گران دے چکرا مرزا قدیانی کلا فرعون دے خدای دعا وکړه انا ربکم الاعلى زد تاسو لوی ربیم دا خبره وکړه الله فرعون تمر او بو کې ورکی دریانی کې خدای غر کړی او مو نه پاک شای ورکی الله د ځان ذاتی دشمن او بو کې غر کړی او چې کله مرزا قدیانی د نبوت دعا وکړه الله د محمد مصطفی دشمن په لیټرین کې غر اگر مرزا ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں گر کر نہ مرتا کبھی داس نبیو گور دائی چپ ٹٹائی کے مرشو دا مرزایان پلار دا غلو پا بلٹائی کے مرشو غلی پا غلو باندے رتلل ہم پا الٹائی کے مرشو اے دے نبی
पाकिस्तान के उम्मतियान न मनम दा पाकिस्तान दे मुसलमान दे मिर्जायान न मनम नो हक नबुवत दा दे मुंग दी ईमान अकीदा दा नो मुंग उलमा सरा पदे मसला के हर वक्त कमर बस्ता हो रहा और गजा दे नबी अलैहि सलाम सरा मोहब्बत नहीं दखल पैगंबर सरे मीना नहीं इज्जत मंद रोनो बेगे खल्क लगा कर नशी के दे द हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत द ईमान के पर जुज दे मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है हुजूर सल्लल्लाहु मोहब्बत अल्लाह फरमी पैगंबर मुतलक चे ए पैगंबरा का दुई दा वाली चे अल्लाह दे मुसरा मोहब्बत होगी नो दुई दा दस्ता तबदार कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह ए खल्को मा होने सही कूनू का मिसली मा पोशान जोर सही मा जमे ओ गोरे अगर शन जमे माशिरा हो गोरे अगर शमशीरा मा खुराक हो गोरे मा जिंदगी हो गोरे मा नूज हो गोरे आज शायद मा पसंद गिरा वाले युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह बता सरा मोहब्बत कई अगर आपके दिल में इश्क मोहम्मद नहीं है तो काबे में जाने की कोशिश न करना ये सराय नबी अलैहि सलाम ये कहते हैं नो वजह सबा उधर नबी अलैहि सलाम को जमाने उधर हुजूर पाक मुलाकात करना उधर है वजह सबा पे में जिक्र कौलो औरत में मजदूरा कौला ओयवा सरा उड़े मोरीवा दागे खिदमत पे कौलो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु दुमरे मोहब्बत चकला आगा सरे खबर सु ओएस करनी चिदा मदीने दे जनान दखलेरा गशुना शहीदान नदक पखुले के दुआ गशुना मात करल ऐलान जे जामे बिया सोचू कुछ का पास समय दुआ मात करल आखिरी दे मंतना आखिरी कला योगाश मतवा दता पता नस्ता चे मादी जनान कोम गशुना शहीदान नी दोमरा खबरू चे जंगी ओहद के ए मदीने दे जनान दुआ गशुना कुर्बान शवी दी ए पैगंबर गतवे गशुना को मोहब्बत के 32 गशुना ढोल पकानो वन ओदे सोचू को चिदा बड़े ना बेदा बिदा चे मादी जनान तकले नबी ने बेदी ओदे वैसे करनी नगा से अमानत है तो दा हुजूर को मोहब्बत के टोल गशुना माफ कर देता मोहब्बत में हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला जिहाद में इतने कुफारों सा पुरुषों जंग के सर में टोपाई परे वता स्पीना होने दिया खड़ा होने टोपाई वा जो ऊपर देता दे आसना फौरन सुबह टोप हुई आ टोपाई ऊंचा तगड़ा बस आज एक शेर का और बिया पा आल मंद सोच दो और जंग इसको नो यो स्पाइयो तो हजरत दस होचे बिया होने के कदे दौरान कितने यू काफिर कत्ल करावा नो दे मुसलमानों बेड़ा दबावा तो हालत देने वाली दिए एटोलो मुसलमानों फौजी जर्नल ये और सिर्फ सलार दे इस्लाम ये दोबारा तो पे हुकूमती नवा वगैरह लस रुपए या 300 रुपए कीमत भी ते तो पे बस इतना जैसा टोप कर वादे पसर करा नो हालत देने वाली दूर को फरमाए che टोपई को बेकीमत हुआ और दे टोपई के दा करोड़ों रुपए सामान बन अरबों रुपए वे जैसे कि स्थाप टोपई के वे जिदे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जुल्फतार को के गंदले ए नबी अलैहि सलाम दे जुल्फतार पर टोपई के गंदले और बदे तार दे पैगंबर के दामा जिजावा चकला बदल दा टोपई पर सरकरा कुफार सर में 10 जंग को लगायो सरे कि देना मोला हो गई
ویل چې دې وجنا ما د خپل ټوپۍ موچه تګړه چې دا کې د نبی رسول الله وشته مبارک دی او که په دا باندې یو کافر شان شل دي یو اس قدم شل دي ما د جنان په حرمتي کې دي نو دا څه نشي کېدای چې خالد بن ولید ژوندی وي او د مدینې د جنت په وشته باندې کافر قدم لګي کایو تار دستا د زلفو په نظر راغی رحمان بابا وی رحمان بابا دې واقع ترجمه وکړه کایو تار دستا د زلفو په نظر راغی دایو تار بده پدرو جهان ورنکرم ستاد قدم خوري سیمو ضرور سر سمندي ستاد قدم خوري سیمو ضرور سر سمندي ستا نظر حبيبا یو گوهر ور سر سمندي دلته عشق دا عشق په مشکل ستانه مشکور ته چا میټای راوړل مامور مبارک ورته وویل چې دا څه میټای ده وایي چې ترورې مور مې میټای راکړه ورور مې ژیره کاله کړه مور مې میټای کولی او موږ عاشقان مصطفی عزتمند ورونو داسې مور شته چې د بچي د ژیرې په پرېښلو یې میټای رسېدي نه اول ابتدا چې کوي پیغمبر په سنت په حمله کوي مولانو شي ولاته چاوي چې زه ژیره دې لپاره کړو چې کافرو سره مسلمانو جنگ وو به په ژیره ونیو سر به ځنه کاټ به سر له دې مسلمان دې سر به عزتي به کافرو کولا دیو جنا زه ژیره کړو چې ما دې پرشته شي نسی او مولوی سے پورته وو چې کبي ژیره نه کړه دې په دې خوشیتای نه ونی ژیره ته چا جوړه عجیب محمد امین فرمی دا خدای دی دین خیس خود دغد صدا ظلمیا کدوی خوش د دین زینت پا مخبا گیرا پرد خریل عدد د بدانو دشمنانو دی دین کنکڑ دا خراب عدد پا مخبا گیرا پرد محمد امین تکدم خوار رور دا اسلام وی کربه قبول د نصیحت په مخبا ګیر پرېږ دې مونږ هر شی پورا وړو ټیم چاہے بازار سے وہ پورا نہیں دکاندار لینے آتا ہے چینی بورے چاہے وہ پورا نہیں دکاندار لینے آتا ہے جامع چیزان پہ جوڑے وہ پورا نہیں ایک ٹن نہ کپڑے نہ گئے چاہے چھ پورا گرانا کا نہیں آنک سے گلاس سے شربت نہ پوکا ڈگ نہیں نیم گلاس نہ پسند ہے یہ درزینا نیمہ میرے پسند ہے زینا میرے پورا نو پانے لا دمون دی محبت کمیلہ اللہ دمون کے دا حضور علیہ السلام کے اعتبار ہو تبلیغی جماعت کی یو سڑے رغل ہو بے پیو جماعت سے طالبان دی بے تبلیغی مل گرے بے تبلیغی مل گرے ایک طالب ایو طالبان روشی یو طالب باسا تبلیغی مل گرے کلا نصر جوا کلا شد کلا پردوس کلا خوصوا کلا کپڑے کوا ایک طالب سر اہلے دے زیادت مہربانی شروع کی نورا چاہو تو وہ جو دنورا طالبان دے گنا طول خیرات و زکاة پا دیو طالب کے او پا دنورا نوشے او دنورا تکاسی طالبان دے گا تاسو ورکوا تبلیغی جواب ورگئی چه دخ طالب شکل اما دے بچی موندو او ما بچائی و فتشو ادا اما بچائی و دا طالب شکل کے مشابه دی برابر دی دیو جنازه چه دتاو برم ما تقبل بچائی ریان اللہ خرچات نو مثال یہ داشتا چه یو تبلیغی ملگرا دیکھ طالب تا پیسے ورگئی چه دیکھ شکل دے بچی موندے دے بیچے دتا شکل دے مدینے دے جنان موندے سی یا بالا پتا میرا بنی لگے چیتا شکل دے مدینے دے جنان موندے تو اللہ پتا میرا بنی گئی دیکھا جے اللہ تاوے میں اپن محبوب پر شکل کرتے کہتے سے اللہ رب العزت دے
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نن امت بل طرف ته روان شو الله پیغمبر ته فرمایي چې پیغمبره انه لتنزيل رب العالمین دا قرآن تدریجا رب العالمین دی طرف نا پتا نازل اللہ ورطا فرمائی انہو لتنزیل رب العالمین نزل به الروح الامین دا قرآن جبرائیل پذریئے منگتا نزل کرے بلسان عربی مبین پشبد عربو اے پیغمبرہ علی قلبک لتکون من المنذرین دا قرآن نوم دیتا پشبہ نزلو ایتا پسر نزلو دے دے پارا چھ دا قرآن پر تبلیغ خلق جہنم نبچی بلسان عربی مبین دا قرآن نونگا اے پیغمبرہ دیتا پسبان نزلنا دکا چتا شبہ عربی دا ایتا دے مور قرآن شبہ عربی وا ایتا دے قوم شبہ عربی وا ایتا دے نکر شبہ عربی وا ایتا شبہ عربی دا اے دے ما محمد ما دیتا پشبہ قرآن پاک نزل نو اللہ دے اقبل محبوب پشبہ قرآن نزل نند مرد عربی سربی نشتا زام سربی چے ٹینشن کیوں لازم نہیں کہ طبیعت میں خراب ہے ٹینشن نہیں ہے ٹینشن انگریزی الفاظ زیو دا لیکوار تک نہ دے رہا مر سنگا دعا ملگری دے ایک سر اسپائر نو چکلے پلائی کوئی تخیلو نو کلن ڈریور تغیی چے سو کسانی ویچے دعا مولی یو ڈاکنا آپ انگریزی نہ پڑے دے ایک ڈریور دا سوچو کوئی چیتا خود سور ڈاک پڑے دے اور تو یہ وقتی کی پخصو لاغ دے سرداک بولے سورلے نہ کھیلو ابھی اڑتا ہے کہ دعا مولی اور ڈاک دے ڈاک کی مانی کتا ایک ڈریور دا سوچو کچھ لگتا ورنہ خود سرداک چیز نہیں نو دے ڈاک دے وجہ نا دا انگریزی دے وجہ نا کسان دے پناہ کوچ نہ پاتے نو مولا چے انشاءاللہ کی رئیسی دے جناتا نا پتے پاتے لیکن جناتا کو پتا دو پر وطن کے عزت کو دونوں انگریزی پڑھو لیکن انگریز مت بنا دکو میں جاوید دنن سبا دا زمانان گنڈی دا دا لستونی خیٹے پگے مخ کے دا غریب سوچ کئی چھتے نا خیستہ پیشن نستا خیستہ ڈیزین نستا خیستہ کپڑا دا نو تاکہ تنگ دا کمیس خل پیجے کپڑا دا یا گوستے چیندہ دے مشروب کمیس یا جولے دا کسان کشبہ لی دسی وہ قسم سے دا سے لی دسی لکا پیپسی بوتل پیپسی بوتل تر گورا ہو دفتر گورا نو عزت بوتل ہو زنانا او پتنونو نا واپس کر او موٹر سائیکل نا او پتنونی آجولائی او پتو تقسیم نہیں پدے مل کے بالکل حیا ختم شوا اوس خونیا حیا ختم شوا اوس خونیا دے طرف تا انگریز کو لگے دے امون پا حیا حملہ اگرا امون پا اخلاق کو یہ حملہ اگرا امون پا اسلام قبضہ گئی اے سشی پذریے اے موبائل پذریے دا تپن موبائلونا پدے کی جو کم خورفات کی کم لعنت تے کم دجل تے بنا کو خدا ہے آوڑ کے موبائل چاہے خلیتا تو دہاؤ دینی جواب در گئی آسو کنے استعمال آئی دا تپڑ پدے کے فیس بک تے دیکھے ورنٹ صاحب تے دیکھے نورس خبریں دی پدے کے میسجونا دی نند ٹولو مسلمانانو اخلاقی تحریم کری یورپ شروع کرا اور کروڑوں روپے دے موبائل کمپنی دا سی اور دا دے یورپ دی امونگ دیتا سو کو پیسے اغاموستا اصل یہ ہے یو کمپنی تا دے میاستے کروڑوں روپے جمع کی اور دا پیسے آپ کرا لیس ایتا دے جیبنا پیسے دانن کمپنی تا زیدہ موبائل اور سنہ کمپنی غیر مسلم دی یواد پہ کمپنی کے پاکستانی غیر مسلم کمپنی دی ایک قانون دے مسلمانانو پیسے جمع کے دی پا اربونو روپے کئی دنیان نیمہ تنہا آگا رب تور گئی اور نیمہ تنہا کورتا دئی ہر کئی دنی جو تنہا دلی نیمہ تنہا رب تا
استعمالي چې په دې باندې قیدانیان تیار شي مسلمانانو والا پیسې په فیسبوک لګي مسلمانانو پیسې په ډومو لګي مسلمانانو پیسې په ډی کې لګي مسلمانانو پیسې په ګمړای لګي نو یې څنګه دورونو الله رب العالمین با ادب دا ورځ ضرور خوشاله کوي د خدای نه فضل کرم غواړه هر ساعت مؤمنا چې پر اخر کې داخل کړي په حکمت مؤمنا د خدای نه فضل کرم غواړه هر ساعت مؤمنا چې پر اخر کې داخل کړي په حکمت مؤمنا روکي لسنا او صدر کړه صورت مؤمنا دروغ شبارو بسترګې دې نعمت مؤمنا دایو مشتبه مولدن کې په دولت مؤمنا ولې کوي دې امانت او خیانت مؤمنا ورځ به ټول درنا پتلا دې میزان غلي څوک دې دنیا دغه دنیا او څوک ایمان غلي الله بچا ګور په خپل امتحان غلي څوک دې دنیا دغه دنیا او څوک ایمان غلي دا څه یې امانت لا تسألون يومئذ عن النعيم عزت مند ورو هغه انسان کامیاب دی چې دای د قرآن په ذریعه د الله سره تعلق قائم کړي دا قرآن د الله او د بنده په منځ کې تعلق قائمولو ولا دی او بیا هغه حل چې د چا په سینه کې قرآن پروت دی الله هغه سینې کې قرآن جمع کوي چې کومه سینه پاکه وي جناب رسول الله فرمایي چې د حامل قرآن و د پیغمبر په منځ کې دومره فرق دی چې پیغمبر ته وحی راځي او حامل قرآن په زړه کې علم وحی پروت وي دیو جن علماء لیکي چې که عالم د عمر نه کم وي کمزوری دی دولت نه او چې دی عالم وي حافظ وي نو دی چې لاندې ناخلي تا دپاره اجازه نشته چې ته پاس شې ځکه چې دا مقام بلند دی عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ د عمر نه ډېر وړوکی و او د قرآن د علم په وجه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ با دلته دومره عزت ورکو چې د مشرانو په جرګې کې به دی ناست نو علم دا د الله تعالی یو عظیم صفت حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دې باندې یو مېلمه راغی مېلمه وفاتې نو امیر المؤمنین باندې مېلمه راغی چې مېلمه راغی شپه تېره شوه حضرت عمر صاحب د مېلمه نه پوښتنه کوي کیف اصبحت څرنګه دې سهار کې شپه څرنګه تېره شوه مېلمه فرمایي چې صاحبه شپه مې داسې تېره کړه چې فتنو سره مې مینه شوه فتنه خوند راکوي حق نه مې نفرت شو حق سره مې نه ولګېده دریمه وایي چې ما په سترګو کتله نه ده اوس زه ګوی په کوم چې دا صحیح ده وڅلورمه زه نشه نه ما سره داسې شته چې د خدای پاک سره نو عمر صاحب ډېر غوسه شو چې راځلی خو ډېره اوسې به اوسې خبرې کوي چې ما د فتنو سره مینه شوه ما د حق نه نفرت شو ما په سترګو لیدلم ده او زه ګوی په کوم او زه نشه نه ما سره ده شته واده خدای پاک سره نشته نو عمر صاحب ډېرې غوسې نه مخ مبارک سوروالی وکړو حضرت علي صاحب مبارک پر راغی هغه ته خدای پاک علم ورکړی علي صاحب ورته وفرمیل چې ولې غوسه یې وایي چې دغه مېلمه داسې عجیبه عجیبه خبرې وکړې وایي چې څه یې وویل وایي چې دا کې چې ما د فتنې سره مینه شوه زه نه سړي په خبرو حال سره یې نه پوهېږي علما نه اوچت جوابګیر خلک دنیا کې نشته شمس الله افغاني صاحب بقول مومن صاحب لیکلي دي چې یو شهید و بیا دی شهید شو او ښځه د نیکون نه پاتې شوه او دی د اسلام شهید شو دا به ښځه په دې خاوند پسې ډېره خفه وه حالانکې ده ته الله تعالی عظیم مقام ورکړی شهید و
वो शहीद के सो काई अल्लाह पाक की बगैर हिसाब के तब जन्नत करी शहीद मकबर की अमानत में एक यमन पूरा दे रोक को दे दशत नमा शहीद बचवी दे अर्श दे सोरे लांदे बनास हुई वो शहीद बा बगैर हिसाब के तब खंदा कर जन्नत ना का खाऊं दी बजे आकाश आकाश दे जीवन दा खाऊं को हो क्यों ले कि दे जन्नत पर बिस्तरों ना तो उदा वो पूरा पूरा दी अंगूर दी काने तीने दी जन्नत में वे करवे उदा खाऊं दी पूरी ना का बीबी दा से नजदे में ना बना दा खाऊं ए जन्नत में वे ना युवा में वाह करना चिदाओ ए ऐसे तो कुरान बस एकला कसो देखो ना भी ना बोले क्या गाफान को होते में सुने जिंदगी भर गया चेत का ठिकाना होने वाला जिका जिंदगी जन्नत खुराक के दार कमाल ले कि यो दले जन्नत खुराक को के दलाई मैंने दुनिया खुराक का मुहताज नहीं हर वक्त मोर मोर वो तो ही बात है ये तो सुने जिंदगी की मुर्तिया देने उगरे लेकिन जो खुराक पे को ना अगर हर वक्त बमाना मारावा उद्या उदासन मात्र 24 घंटे मारा और उदासन क्यों आदे अल्लाह से कर रहे ना हमारा शमसुल्लाह का अफगानी से माना होगा नवेजे यो सराय और करा है जितना बाहर माफ करना है ये सराय तो मेरा खुराक को भी उधर मुद्दा देने गई दाता से बजान था कि वह खबरें गई कि जन्नत के मसले खुराक के मुद्दा दे बने रोज़ अफगानी से बोलते हुए एक शरीर था जितना सोमरा खुराक है दुनिया की दौड़ते जी दुआ की लोग जो ये निम्सले जो खुराक है बाजार का चला जी दुआ की लोग खुला हुए मुश्किल की निम्सले तो मेरा खुराक करे मुझे पता नहीं चलेगा डॉक्टर उड़ते जैसे ऐसा हुआ नहीं थी ये हुरोरे उड़ते जब उनको सरों पाते जो नवायर से बोले इज़्ज़त कौन दो खुदा इंसान तो हो रहा अफगानी से मुर्तोफर में जितना सुमर हो रहा है वे जिद्वा किलो वे जांचा ये बोला 2 किलो के या 100 किलो या और जब जिनीम किलो वे जितना इनीम किलो तो अब हो रहा है 2 किलो के और बाव ने नीम किलो के दायोनीम से शु डॉक्टर के पास कुदरत खबर था पके टके उठी और तो जब वो खुदाई की नीम किलो में गवाई थी अगर खुराक का वो गवाई थी जन्नत के बजन्नतियां खुराक कई और 10 माते रहेगी उस खबर है जो उलमा और सरा दी खबर है जो मुर्सरा दी पैसे दे दुई सरा पैसे दे करियो खबर है मुस्ता होता नंचे दमोंगे गोर पे बनुनो के अबलोर वजीर आजम से बयान लगा ले वेची मौलाना फजल रहमान 2 नंबर आदमी है इमरान खान मौलाना फजलुर रहमान 2 नंबर आदमी है मौलाना फजल रहमान ने कुरान हाफिज दे मौलाना फजल रहमान ने कुरान खरीदे मौलाना फजलुर रहमान हर कल उम्रे में दी मौलाना फजलुर रहमान का दे मदीने इमाम करी करा दी बैतुल्लाह इमामी मन पेशावर तरावतु मौलाना फजल रहमान चिलाजी मस्जिद नबवी इमाम संगा मेरमाई कला उठते के हजरत मुस्तू का मौलाना फजल रहमान तो न पर वजह गुनाहगारों के पैदार अब्दुल्लाह गुनाह ने कहो भाईम गुनाहगार से मौलाना से चले तू वाला कार में कहीं तक गुनाहगार ले इज्जत कौन दोनों मौलाना बंदे अमेरिका कुफार ठोल दादा अमेरिकी से सुमरा कुफार दी ऐसे के पुस्तकों के अर्थ है मौलाना से दे वैसे दाखिल दुनिया कुफार मुकाबला कई वैसा 2 नंबर दे के 1 नंबर देता 10 नंबर तो इज्जत कौन दोनों दूसरी शैतान को कौन के उड़ी क्या शैतान दे रुचना आसनी जबरदस्त फरिश्ता होगी एक सनी तो शैतान तो उन्हें कुछ दर्शन है फरिश्ता रंग देगा वो शक्ल देखा तो दे फुटवान दी जुड़े तो देखे मामलों के देता तस्वीर दी जुड़े मुश्किल वो लगाई दे जुड़ी शैतान बोलता हो बंदल
چې دا پینټر د ما مخالف دا کوم چې تصویر جوړای کړي د ما سره نه لګي نو نن میډیا سوشل دا د فضل الرحمن په خلاف کې دا ورنه حقیقت دا څه ده الله دې موږ تاسو ته علماء دې ټولي نه جدا نه حضرت علی سے بطوفر میں تھی دا سرائی سکی عمر سے بطر جدا گئی کہ ما فتنو سرمینہ بیچتا صحیح خبر دا خبر صحیح دا دروغ نو دا سرائی دا قرآن سره متفق خبره ده وسرنګي چې الله فرمایي انما اموالکم واولادکم فتنه الله فرمایي چې تاسو مالونه تاسو اولاد تاسو د پر فتنه ده او ارسلی د خپل مال سره محبت ده او د خپل اولاد سره ودغه ته خدای فتنه ویلي بچار سره د خپل مول سره محبت ده دولت سره ودغه ته الله فتنه ویلي دي نو حضرت عمر سے فرمایل حدیث ہے کہ شراب طرف طرف وجدا سرایدا هم نه کوي چې ما د حق نه نفرت تا وجدا خبره سیدا مر خلق او ارسلی د مرګ نه نفرت تا مر سره دي چانه نه مولانا مجال سے مروت ته و چې شیره د سپینه دور ته دي بوډا نه نشتان نه لیوانی سری ویستان ندی لیوانی امونگا زندگی کا مدا نو مرد دار سنی نفرت تا کڑیر شسلائیلی مرد سنین لگی ایوالا تیفادا پدے ابن ادب کی تمونو گی بیجیو سنی لرگی پسر اڑل باری اخستاو بستن ایشو داگا لرگی ورزاول بیدیر حسین اول چه خدا مرگ راولے دا غریب سرائی جستن ایشو بیچه رضان تشریف وی چې د سپینو جمعو سړی پر راغی وی چې جی زه د رحیل علیه السلام خدمت شته ورته چې د لرګۍ بار نشي دا ورځې ترچي دا ورته چې اخلا مې نه راځي چې پوه شو چې دا لکه چې ملک الموت دی وی چې بیجي دا زه وکړه چې د لرګۍ نشي ما ورځې ترچي نو مرګ کې نه تریخته مرګ پر تیاری پکار دی چې موږ ځان تیار کړو ټول دولت دلته پرېږدي ځان سره آخرت ته ولرله ځان سره مخکې ولرله جناب رسول الله علیه السلام چې کله وفات کېده د وفات نه څو وخت مخکې کور کې شپږ درهم پراته وي اچې درهم یې د خدای په نامه تقسیم کړل وروسته حضور علیه السلام وفات شو او یې فرمیل چې داسې نشي کېدی چې د خدای پیغمبر د دنیا نه درومي او دنې پیسې پاتې دي پیسې مخکې ولګولې وروسته حضور علیه السلام پسې راغی ویچ حضرت علی سے مکتوبر میں جدا سرائی مر کے رہی مر خط ہے ورسلی مر میں نکوئی ویچ آجا سے دریم خبرہ دا سرائی بھی چی ما پستر گونا دا کتلا اسے گوائی پکاؤں ویچ دا خبرہ صحیح کئی خدای پاچانا دا کتلا اوٹولا دنیا پدا گوالا چا اللہ یو ویچ دا سرائی سرونما خبرہ دا کئی چې ما سره زنه شي نه درد نشته چې د خدای په سره نشته ودا خبره صحیح ده د خدای بچی نشته د خدای مور پلار نشته د خدای اولاد نشته وې نشته نو حضرت عمر سے بخندل او ویل چې لولا علی لهلك عمر که علی په دنیا کې نه وای نو عمر هلاک وای اشاره دې طرف ته شو چې که علما نه علم نه دینی مدرسې نه ودا وخت ټول هلاک نو عزت مندو دا علم دے وجنہ دا دنیا ٹھیکنا و علم دا شئی دے قرآن دے و حدیث دے جناب رسول اللہ دی دا علم دے و دا علم دے اللہ علم دے آخری خبر اکاسو خدمت کے عرض نوما آخری درخم دا دے چی اللہ رب العالمین بعض اوقاتوں کے انسان تا دے قبولیت مقام کرتا فرمائی چې ډوډۍ سے ملے گا چې کله یو شی خواره بیا تا ته ملاوي چې په دې نیت لګیاوي چې یا الله ترا دې ورځ به تا د لاس نه داسې کارو دي چې تا نه مالا فتحان پولیس ابن مدر ټام کې هغه متعلق دي مولانا فتحان سے جمعیت امیر دې ټام مفتی محمود سے د زمانه سره
بدون چې امام غزالی رحمت الله علیه وخت کې یو ساده زمیندار وفات شو. چې وفات شو د امام غزالی سے په خوب کې ولیدل ورته ویل چې ملګری ته خو دنیا نه رخصت شوه او تاسو سره خدای پاک سم معاملې وکړه دور ته وځه صاحبہ زه چې کله دنیا نه رخصت شوم نو د امام عملنامه میزان ته بوتلم ما عملنامه تللا او د ما د لیک عمل تلا سپګوا او د بد عمل تلا درناوا نو ما یقین راغی چې الله پاک ما جهنم ته کله د ما عمل ټول دي په دغه وخت زه بالکل نا امید شوم چې لکه چې الله پاک ما نه ناراض دی او د ما د بدای تلا درنانا اوس په ما جهنم ته دی وخت کې د ما ته لتا یوه فرشتي یو خره باندې می په پاره وړه او په دې کې شو علي په فیس کې دومره وزن چې د ما د نیک عمل تل ټول درنه شو بد عمل تل نشو نو ما ته حکم چې ورته جنت تلاش د نیکي تل درنه الله دې موږ تاسو د نیکي تل درنه وچې ما د فرشتي نه پوښتنه وکړه چې په دې خره نه په باندې څه شي دی ما چې دا د میزان په تله کې واچول او د ما د میزان تله د په درنه کړه په دې په کې څه شي وي چې فرشتي ما ته وګورم چې حضرت په یو قبر باندې تاخور راځولې و الله دې رضا دې پاره خپل کې په قبر یې ګور خاور راځولې و د خلق قبر نه ګورای چې د خلق شګه خاور پورا جاي یو سړي الله پاک په دې باندې جنت ته بیته چې د قبر په جوړولو یو بل چې خاورا الله قبول کړو جنت ته عزت مندورونو امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه وچی ورځ او دستو یو انپړه سره راغی او د امام څخه په پاس طرف ته کېناستو بابا ورکی باندې باندې او داس کوي او چې څنګه یې خپل پوزا ووینځل نو سوچ ورغی چې په پاسه ناشته امام څخه بلاندې ناشته دا خو د مرګ مستعمل او حکومت ورزي نو انپړه سره دا خو لوی اصلي ده نو په دې کې ځل شو چې دا عالم دې چې به دلی ونشي نو لاندې طرف ته کېناستو چې کېدل مستعمل او حکومت راځي دا باندې پر فخر ده او چې د ما یې په دوه ورځي دا سره چې کله مرشو چې په خوب کې ولیدو چې الله پاک تر سره سم عمل وکړه وی چې الله ما ته وویل چې تا د امام حنبل د علم احترام وکړو ورته ته د جنت درکو دا سره حساب کتاب نو ढूंढने से मिलेगा दे सलसला के एमों का जो नासना पैसे पाते कनन जी होगा सबानी चेक तबता सुनिया उले दिली जे पैसे उठा सकाई एलास गड़े से नकला सकी आशा दो गज कफन का टुकड़ा तेरा लिबास होगा तो कुरान पाक पर भी وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت الله فرمایي چې الله په لار کې ورکړه وګي دلې نه مخکې چې تاسو ته مرګ راشي الله په خپل وی چې د مرګ نه مخکې ولګوي ما په لار کې او چې کله مرګ ته راشي به تا پیسې دی لګولې به سوي لولا اخرتني الى اجل قريب کاش نظر ژوندۍ پاتې شم او مړ نشم نو یا الله فصدقا زب صدقه خیراتونه کوم رښتیا خبرې کوم واقوم من الصالحین او زب د نیکو خلقو ملګرتیا کوم الله فرمایي چې تاسو بیا نه کیږي رحم خطا سره د حساب کوم بیا دنیا ته وکړه د سره ته او الله په خپل هدایت کوي چې د مرګ نه مخکې پیسې ولګوي او دې پیسې دې لګولو الله پیسې بیانوي الله فرمایي الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية اگر خلچ الله پر لار مال لګي شپې لګي ورځې لګي پپټ لګي پسرګند لګي الله دې انعام ورګي لهم درجات عند ربهم یو درجه
अल्लाह बदुई अक्बल तरफना दरजात वर गई अक्बल तरफना अजर वर गई इस्तेला दे अजर इल्म अल्लाह तदे जे सुमरा अजर दे गई दुनिया के वला खौफुन ओ बदे खल्को बखौफ रानजी चेरत बदुई परेशान नजी वला हम यहज़नून ओ चेरत बदुई पगम के मुब्तला नजी मुझे सोच अल्लाह पाक पर ये जे सोच मां पलार के मान लगे तो दुई बखौफ नहीं दुई परेशान ना और पूरा दुनिया का रेडी के कोरोना वायरस बिया खतरा था आज सारी पूरे शिराक कर रहे केरला ना नो दिया का पासपोर्ट को बताऊं तो कला के नजर मधुरम के दुआ खबर अंदर के दुई वही करे 6 फुट दूर 6 फुट वाले ने 6 फुट को सड़े जे ट्रांसफार्मर में लगे इधर कौन दोनों को सड़ाई जे अल्लाह पला के मान लगी दा सड़ाई बनाए जे खौफ न बच गई और बलादा जे को सड़ाई में स्वाग सरल मुस्के में स्वाग इस्तेमाल आई पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई जे 72 फायदे दी बेसी और में स्वाग के यो कंपनी में से मुस्ता जैसे कैप्सूल और दवाई जो है चाहे 72 फायदे दी वो मदीने ने जनान कोयो में स्वाग के दुआमान जाविया फायदे दी सोच जब स्वाग सरल मुस्के लगता हर किस्म की बीमारी में दे दादा तो दवा सरल है जब स्वाग इस्तेमाल हुई तो दे दिया कि पैगंबर अलैहिस्सलाम इस्तेमाल करें इंशाअल्लाह वो किस्म बीमारी बा तातो बंदने दे तो अल्लाह ताला दो मिसाल दे के चार सड़े घरेली परेशान के दी अल्लाह ताला बा वर्ग रे को जरिए तातो बच गए और बन इंशाअल्लाह फरमाई मसलुल लजीना युनफिकून अमवालहुम मिसाल द अगल को चाला पलार के माल लगे कमसल हब्बतिन फशाद देवे धनेदी अंबत सबा सनाबिला लक अगदना चो करे एक नवो वेली पैदाशी वो भी कुल्ले सुनबुलत में तो हब्बा आरी वेली के सिलसिल धने अल्लाह पाक देवे धनेना वो सवा धने पैदा गई वल्लाहु युदवाए बोले मैयशा अल्लाह दुगना बदल वर गई चेचाते खोशई यो पसवेर ला सवा बदल वर गई वल्लाहु वासिउन अलीम अल्लाह वसीद व इल्म वाला तो अल्लाह ताला ने मेरे जरा हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाई कि कौन सरे अल्लाह पलार के माल लगाई ता सरे बगली में मुझे मात्र खानदान है जिन्हें मदरसे व तकाज़ा ओड़े दी गई पदा बने तकरीबन 3 लाख रुपए खर्चा रजुली 3 लाख दो रसायन दे बल्कि सदका जरिया ना तुम्हें सबा कब्र के पुरोत हुए अल्लाह पाक बा दगे दे पारा ताता 3 लाख रुपए रुद्र से सरिया उसका वो अल्लाह ताला दीन चार मुख्तलिफ फल गई पियू जरिए के कनी आसमान घुरना दरेबुना पैदा गवाई थी दे मदरसे यू चार तकलीफ एदगे दे पारा 10 मलगिरी भाई चाहिए इंशाल्लाह जब 2000 रुपए के इरादा निकम कि जमा